ملګرو دا تاسو ګورئ دا د پاکستان ایم بی سي ده دا ګور دا څنګه حالې داسې جوپړی ده ګاډۍ دونه کمزورې دي خدای به چې دی ولې د کوم ځای نه راوست باقي کوالالمپور ته وګوره څونه مزیدار ځای ده پاکستان ایم بی سي په کې واحد ځای دی چې ډېر بیکاره بلډینګ دی دا وګورئ تاسو خو د ټولو نه زوړ بلډینګ چې کوم دی په ملیشیا کې په کوالالمپور کې هغه صرف د پاکستان ایم بی سي ده چې د دې ځای چې کوم دی نو هغه په لکاو رنګو کې دی په لکاو نه بلکې په او بلډینګ کې دونه بیکاره دی پاکستان له پکاري چې دلته خمه زیدار بلډینګ ځان له خپل باندې زه مې ولې دغه کړو ارنج کړو یا غي جوړ کړو دا وردا